د امریکا دفاع وزیر لایډ آستن د شنبې په ورځ ژمنه وکړه چې اټومي وسلو ته به د ایران د لاسرسي مخه ونیسي او په منځني ختیځ کې به د هغه هیواد د ځانمرګو ډرون الوتکو د خطرناکې استفادې په وړاندې مقابله وکړي. I know that many of us share deep concerns about زپو یګم چې موږ اکثرا د تر هغه غریدم لا تړ خطرناک نیابتي جګړو او د ټومي پروګرام په شمول د ایران د حکومت د بې ثباته کوونکو اقداماتو په اړه ژور اندېښنه لرو. متحده ایالات ژمن پاتې کیږي چې اټومي وسلو ته به د ایران د لاسرسي مخنیوي کوي او موږ د اټومي مسالې ډیپلوماتیکې پایلې ته ژمن پاتې کیږو، خو که ایران په جدي ډول د تعامل نیتونه لري نو موږ به د امریکا د خوندي ساتلو په هدف په ټولو لارو چارو غور وکړو. دفاع وزیر آستن دا څرګندونې په بحرین کې د مانامه په کلنۍ غونډه کې وکړې. په داسې حال کې چې د بایدن حکومت هڅه کوي له ایران سره اټومي قرارداد بیا راژوندی کړي، د آستن د دې خبرو هدف په خلیج حوزه کې د امریکا عربو متحدینو ته د ډاډ ورکول وو. And we will defend ourselves. موږ به ځان د خپل ملګرو او د خپل ګټو نه دفاع وکړو. په دې کې د بی پیلوټه الوتکو له خطرناک استفادې سره مبارزه هم شامل ده. د ایران د بی پیلوټه الوتکو د یو ورخصو بریدونو زیاتوالی د امریکایي ځواکونو او لدایي سره د مبارزې په کار کې تل یو ګواښ وو. امریکا په داسې وخت کې د ایران د سیمه ایزو کړنو په اړه چې امریکا د اګست په پای کې په جنجالي ډول افغانستان څخه ووتله او دې کار د سیمې په اړه د امریکا د ژمنتیا په اړه اندېښنې راولاړې کړې، خو امریکایي چارواکي وایي چې دوی د چین او روسیې لخوا د ګواښونو د مخنیوي لپاره خپل پوځیان تنظیموي. Iran presents us all with serious security. Iran mong tola jidi amniyatin an gawono sara mukhamakh kadi yu che da da ga hewa de atomi program na portai wastun zada. Iran padi sima aw la ga wari khwa tawtir khwali talaman wahi aw da tolo la para sola aw sabat kamzori kawi. Us de Iran gawandian hasa kawi che khabare wakri aw adi ki khi kadi mong pa bashpar dawal de hasum latad kawu mong la Iran sa gwaadu che la khpal tarafa gamuna wakhli aw tawtir khwali aw jagde kami kadi. ایران له اوږدې مودې وایي چې اټومي پروګرام یې سوله ییز هدف لري، خو د امریکا استخباراتي ادارې او د اټومي انرژۍ نړیوال آژانس وایي چې ایران تر 2003 کال پورې د وسلو منظم پروګرام درلود. له هغه وخته چې د امریکا پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ په 2013 کال کې د ایران او نړیوالو قدرتونو اټومي تړون تصدیق نه کړ، په ټول منځني ختیځ کې یو لړ سختې پیښې رامنځته شوې دي. په دغو پیښو کې په سمندر کې پر بیړیو د ډرون او ماینونو بریدونه او همدارنګه په عراق او سوریه کې بریدونه چې ایران او ملاتړ یې پکې تورن ګڼل شوي دي. د امریکا دفاع وزیر همدارنګه د شنبې په ورځ په بحرین کې د یو شمیر نورو هیوادونو له چارواکو سره هم غونډې وکړې. ښاغلی آستن د مانامه د ډیالوګ له بحث څخه جلا د بحرین، عراق، اندونیزیا او کینیا له دفاع وزیرانو سره وکتل. سمیع الله جلالزی د امریکا غږ.